بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپلوان سره د فکر او فرهنګ ټولنې تر عنوان لاندې د مشاعرې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو غزل مې لیکلی دی که څه هم د ازادۍ پورې اړه نه لري، خو د هغه نه مخکې د شاهد شینواري صاحب یو څو بیتونه مې ډېر زیات خوښ شول چې خپلواکي د نعمتونو لوی نعمت دی. خپلواکي د نعمتونو لوی نعمت دی او خپلواکي د هر هیواد پت او عزت دی. خپلواکي د ملالیو د ټپو زور دی. خپلواکي د ملالیو د ټپو زور دی او خپلواکي د څنورو ظلمو شور دی. غزل ده چې ما د نفرت په مقابل کې محبت کړی دی، هر چا سره مې زړه وتله صداقت کړی دی. اوس د دې چم د رقیبانو پروا نه لرم، اوس د دې چم د رقیبانو پروا نه لرم. ما ښه په کلکه له یو چا سره وحدت کړی دی او په مخامخ کتو یې بیا رانه توبې ماتې شي، په مخامخ کتو یې بیا رانه توبې ماتې شي. او که مې هر څوک د خپلو سترګو حفاظت کړی دی، بس د خپل حال د ژوندانه به درته څه ووایم. مینه دې چا وایه خندا او یا راحت کړی دی. هر یو دیوال یې په ګلو باندې سوری سوری دی، هر یو دیوال یې په ګلو باندې سوری سوری دی. او له ګران وطن سره مې ډېر رضالت کړی دی. هیڅ بده ورځ به چېرته هم په ژوندون ونه وینې، هیڅ بده ورځ به چېرته هم په ژوندون ونه وینې. راحله هر چا چې د مور او پلار عزت کړی دی